اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دا پجر ڈسکوری چینل نا منگا نن تاستا دا شاہد باغ ٹماٹر و باغ خیو چپا کما طریقے مان دے کڑے دے او زی پا زی تا ستا جالو نا اخکاری دا کچ کچ ٹماٹر دی دا با دی تخی جی غالباً میٹر دو با دا غٹی دلتا یوالک لگیا دے چی ساجد خان دے ساجد خان دار ته وای چې دا ټماټر به دونو دونو وګدیږي یاره جی ولی به نه وګدیږي ان شاء الله چې صحیح خصمانه وشي سری وشي او بخوري په ټیم ټیم وشي ان شاء الله چې دا به د دې نه ډیر وګدیږي خجی او جی او خدمت ولا کوله گیایو د خیره او خدای دې اجر دې مونږ الله را کی د دې پیدا دې مونږ ته الله رو رسي ساجد خان دار ته وای چې دا بوټي به تاسو دې پورې خپل جولقه شته او کنه دا به څنګه دې ته ورخي چې دې پورې ما کونډه ونه لیدل دې پسې کونډه مونډه نشته جی ها جی او جی نو دا به مونږ د سر اوالو د خیره دا به مونږ په دې تار کې دې سی بڼو د خیره ها جی یعنی دا هم د سر اوالو دا بل به په سر اوالو دا به د سر اوالو نو دا مونږ په دې طریقه باندې به برخه جو او جی نو دا تار چې دی دا سوم نمبر تار دی تاسو چې اوګد مانې کړی دی جی په دې کې خو دوه قسمه تار لګي یو دی 10 نمبر